د پاناما سکینڈل تحقیقات کو ان کی جے آئی ٹی دنون لیگ مشران الاخوار دمکی آمیز بیانوں خلاف سپریم کورٹ کے درخواست جمع کرے دے کہ پکے تحقیقاتی عمل تور پیخ مشکلاتوں اعلی عدالت خبر کرے شوے دے د پاناما جی آئی ٹی تحقیقات د نیشنل بینک صدر سعید احمد چمن خپلا بے عزتی گرځولے سپریم کورٹ لیکلی شی وی خط کے ویلی چی جی آئی ٹی ورنا دولس گھنٹے تفتیش کرے رے او دین اڑوان دے سلور گھنٹے پہ انتظار ساتلے وہ د سعید احمد چمن دا ہم گیلا دا چی دا پلٹون دوران دا سے لگے دا چی زد سزائے موت مجرمیم د ڈپٹی سپیکر مہر تاج روغانی پر مشرے کی دا خیبر پختونخوا اسمبلی کے پر بجٹ تجاویز و بحث شوے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کے اجلاس تبیلی دی چی بجٹ کے دا پوزیشن دا تجویزوں مکمل خیال ساتلے شوے پی خبر ہائی کورٹ پیڈو کے دا غیر قانونی برتیانو نوٹس اغستے دے اور دے لڑکے جمع کریشی بھی خواستی ہے دا سماعت لپارا منظور کرے دے خیبر نیوز پیڈو کے دا غیر قانونی برتیانو معاملہ دومی آشتے روان دے پروگرام ڈیٹ لائن کے پورتا کرے با دا سوات کانجوسی مکی دا جہداد پشخر اڈھزے پیخہ کی یوزنانا مڑاو دو کسان جوبل چی بھی دی پولیس دا پیخے مقدمہ درج کرے او پلٹنی شروع کری دی دا اسلام آباد بنیگالا سی مکی برساتی نالا کی دو ماشومان ڈوب چی بھی دوانا ماشومان رو رو خور دی او عمرونے لسنا سوار لس کالو پوری دی امدادی اہلکارو دا دغ ماشومانو مڑی دا برساتی نالے نا راویستی دی پاکستان ریلوے دا وڑوکی اختر پا موقع دا کراچے او کوئٹے پا شمول طول ملکی پنز خصوصی ریل گاڑی چلا ولو اعلان کرے ویلی دی چی دا اختر پا چوکیانو کے خلو علاقو تطلون کی مسافر و نبا دری دیر شکی صدا کما کرایا غسلے شی موسمیات و محکمہ راتلون کی شباروز کے پی خبر مردان ہزارہ بنو ملکن ڈویژن کے دباران امکان سرگند کرے دے دغرنگ دا خیبر پختونخوا و پاٹا پا شمول اسلام آباد و پینڈے زنی سیمو کے باران شوے دے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ قطر دا ترہگرو سہولتکار گرزولے ویلی دی چی قطر دے دا ترہگرو مالیم لاتر فریق دی بلخوا دا ترکی صدر رجب طیب اردگان پا قطر لگولی شوی بندی سونا لرے قبل و مطالبہ کرے او دا غہبات تے دا خپل فوج لیگلو منظوری بر کرے دا دا نون لیگی کارکنانو و مشرانو لخوا جی آئی ٹی تا دا دمکی آمیز بیانونو جاری کے دو روستو سپریم کورٹ کے تحقیقاتی ٹیم درخواست جمع کرے دے درخواست کے ویلی شوی دی چی دا نون لیگی کارکنان پاناما کیس حوالے سرا دمکی آمیز بیانونو ورکوی دا کمیل وجہ چی دا ٹیم غڑی او دا حقوی کورنے دا تشویش کار دی بلخوا مسلم لیگ نواز ہم دا حسین نواز تصویر لکھ کے دو پا معاملہ عدالت تا دتلو فیصلہ کرے دا دا نیشنل بینک صدر ہم انتظار قبول باندے دا جے آئی ٹی خلاف عدالت تا خط لکھلے دے دا پاناما جے آئی ٹی تحقیقات دا نیشنل بینک صدر سعید احمد چمن خپلا بیزتی گرزہ ولے سپریم کورٹ تا لکلی شوی خط کی ویلی شوی دی چی جے آئی ٹی ورنا دولس گھنٹے تفتیش کرے او دین اوڑان دیے پنزہ گھنٹے پا انتظار ساتلے دے دا سعید احمد وینا دا چی دا پلٹنو دوران راتا دا سے لگے دا چی لکزو دا سزائے موت مجرم یم دا سپریم کورٹ رجسٹر آر پنم لکلی شوی خپل خط کی دا نیشنل بینک صدر سعید احمد چمن ویلی دی چی دا جے آئی ٹی ور سرا دا سپکاوینا ڈکا رویہ اختیار کروا اغمق کی لکلی دی چی زمانہ پا دری سیشن کے انٹرویو واغستے شوا او دا اولنی ناوڑان دیے راباندی پینزگ انٹے انتظار کرو دا سعید احمد پوینا سپریم کورٹ ویلی ہو چی کم خلق جی آئی ٹی تا اوڑان دی کی گی نو ہوئی تبا عزت ورکولی کی گی ولی ما تا دا سی لگی دا چی زا چرتا دا سزائے موت مجرم یم زکا چی زمانہ دولس گھنٹے پوری تفتیش شوی او دا دوران دا جی آئی ٹی ارکانو ماسرا رویہ انتہائی دا سپکاوینا ڈکوا دا ڈپٹی سپیکر مہر تاج روغانی پا مشرے کی دا خیبر پختونخوا اسمبلی کے پا بجٹ تجاویز و بحث شوے دے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک اجلاس تویلی دی چے بجٹ کے دا پوزیشن لخوا دا تجاویز و مکمل خیال ساتلی شی تفصیل لپارا دا عبدالرزاق دا رپورٹ
د خیبر پختونخوا صوبای اسمبلی اجلاس کې د مالی کال 2018 بجټ باندې د اپوزیشن لخوا تود بحث شوې ده. اجلاس په محل اپوزیشن د پاکستان تحریک انصاف صوبای حکومت باندې ټکونه کړي چې کوم بجټ د مالی کال 2018 لپاره پیش کړی شوې ده هغه د خساره بجټ ته او عام ولستا ریلیف ورکولو په ځای دې بجټ کې د ډاکټر نواخلا تر درزی پورې ټیکسونه لګولې شوې دي. هغې دا هم وویل چې بجټ کې زیاتره منصوبې قرضو باندې جوړې کړې شوې دي او دا چې صوبای حکومت کوم د درې سوا او 50 ډیمونو جوړولو وعده کړی وي د هغې پوره کولو کې صوبای حکومت ناکامه شوې دی. اپوزیشن په حکومت تور ولګوو چې راتلونکي حکومت سازی او الیکشن لپاره د اوس نه حکمرانه ډله د چندې منیج کولو لپاره طریقې وضع کوي او دا چې حکومت اشتهاراتو په مت کې ایښودې شوې پیسې د راتلونکي الیکشن کې استعمالولو لپاره کوشش کوي. د اپوزیشن ډلو غړو وویل چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت د سی پیک مغربي روډ متنازعه جوړ کړی وو او دا چې اوس هغه روډ جوړولو په اړه یې د بجټ تحریر کې واضح لیکل کړي دي او هم په هغه مغربي روډ رضا شوي دي کوم چې دی مخالفت کولو. اجلاس کې دا هم وویل شول چې عمران خان کم بس سرویس ته جنگ له بس سرویس ویلو هم هغه سرویس پیښور کې په قرضه شروع کول غواړي او دا چې صوبایي حکومت کم بلدیاتي نظام شروع کړی دی هغه هم ناکامۍ سره مخ دی. صوبایي اسمبلی اجلاس په مهال اپوزیشن ډلو غړو دا هم وویل چې معدنیاتو لپاره پالیسی خو جوړه کړی شوې ده ولې تر اوسه پورې په دې زړه پورې کار نه دی ترسره کړی شوی او نه په هغه علاقو کې حکومت پیسې خرچ کول غواړي چېرته چې د معدنیاتو ذخایر موجود دي. د جماعت اسلامي سره تعلق لرونکي ایم پی اے محمد ویل چې د وفاق بې انصافۍ له وجې صوبه خیبر پختونخوا د طریقې کولو نه محرومه ده او دا چې صوبایي حکومت ته پکار دي چې هغه علاقو ته توجه ورکړي کمی چې د ژوند د بنیادي سهولیاتو نه محروم دي. اجلاس په مهال وزیر اعلی پرویز خټک وویل چې د اسمبلی ممبرانو په تجویزونو به بجټ کې بدلون راوستلی شي او دا چې د هغې حکومت د هر یو ممبر د رای احترام کوي. د کیمرمین سردار علي سره عبدالرزاق، خیبر نیوز، پېښور. پیخور های کورٹ د چیف ایگزیکٹو پیڈو نا اہل درخواست سماعت لپاره منظور کړی او د هغه تقرری غیر قانونی ګرځولې ده. خیبر نیوز ډیټ لائن پروگرام کې تقریبا دوه میاشتې وړاندې پیډو اداره کې غیر قانونی برتیانو په اړه انکشافات کړي وو. د دې معاملې با نور تفصیل نزان خبرو د وقات شاه په دې رپورٹ کې. های کورٹ د پیډو سی او خلاف د نا اہل درخواست سماعت لپاره منظور کړی او د هغه تقرری غیر قانونی ګرځولې ده. د ټولو نه اول خیبر نیوز ډیټ لائن پروګرام کې د سی او پیډو اکبر ایوب تقرری حوالې سره د بې قاعدګو انکشاف شوی وو چې څنګه د سی او تقرری لپاره شایع کړی شوی اولین اشتهار بدل کړی شو او د یو محسوس منظور نظر امیدوار ایډجسټ کول لپاره نوې شرایط وټاکلی شو. دویم اشتهار نه پس هم چې کوم امیدوار په اول نمبر راغلی و هغه اپوینټ نه کړی شو. نو زه د چیف ایگزیکټیو د اپوینټمنټ نه والا د نن ورځې پورې که تاسو مالا دو منټه راکولی شئ نو زه به تاسو ته ویم چې د پیډو چیف ایگزیکټیو صاحب چې دی نو هی هیز نو ایکسپیرینس ان پاور سیکټر ان انرژي سیکټر یو نو مخامخ ناست دی او د دوی اپوینټمنټ چې بیا په کومه طریقه کیږي یو ځل اشتهار راځي 15 او 20 سال ایکسپیرینس لیکلی کیږي انرژي سیکټر کې بیا هغه بدلیږي بل اشتهار جوړیږي پای کې 10 سال لیکلی کیږي ایز اے سی او ان اینی ارګنایزیشن بیا دا هغه اپوینټمنټ کیږي پنځم نمبر باندې راځي هغه بیا چیف ایگزیکٹیو کیږي. زه دا سوال تاسو نه کوم چې ایز چیف ایگزیکٹیو پیډو دوه کاله کې تاسو چې کله پیډو کپنې ته رجسٹریشن دا پاره تلی چې اوس پور دا هغه رجسٹریشن تاسو نه دې کړی کارپوریټ ته ځای تاسو اوس چې کارپوریټ ته تاسو ځای نو هغه به رجسٹر کوي نو په دو کالو کې ستاسو اپوینټمنټ چې دی نو هغه دا کارپوریټ دی لیکن رجسٹریشن لاسټل اوس پور نه شوی. اولنۍ خبر آزاد دی کې درنه چې ما ارتوی چې موږ تقریبا 8 میگا واټ بجلی دے وقت پہ دے دیہاتی علاقوں کے ورکر لگے آئی 150 میگا واٹ دا مونگا 1000 پروجیکٹ تزو دا با 90 میگا واٹ در جوڑی نو دینا چہ تاسو فار دا سیک آف کرٹیسزم کا کہ بالکل تاسو حق دیو کہ کوئی اوشی اپریشیٹ کال چہ دا کمیونٹی بیسڈ پروجیکٹ دے زدر تدا آن ریکارڈ خبر ہے خبر ہو خبر ہو رہے جی زدر تدا آن ریکارڈ وہ پر دے سکیل باندھے دے طریقے سر دا پروجیکٹ پہ دنیا کے چرتا نہیں دے شوے ایشین ڈیولپمنٹ بینک راغو اغي په دې سپیسیفک پروجیکټ باندې اوارډز وګټل انټرنیشنلی. د پېښور های کورټ دوه کسیزا بینچ د قبایلی سیمو د بجلی بلونو کې د ټیکسونو وصولولو یا نه وصولولو په اړه د ټیسکو خلاف کاروای کولو نه اف بی آر د نوټس په ذریعہ منع کړی دی. د پېښور های کورټ دوه کسیزا بینچ د قبایلی سیمو د بجلی په بلونو کې د سیلز ټیکس او انکم ټیکس وصولولو د کیس سماعت کړی دی. په دې موقع عدالت ته ویلي شوي دي چې د قانون مطابق د قبایلی سیمو د بجلی اداره ټیسکو د فاټانا د بجلی په بلونو کې ټیکسونه اغستلو اختیار نه لري.
د ټیسکو ترجمان د عدالت ته وویل چې فیډرل بورډ آف ریوینیو د ټیسکو نه د سیلز ټیکس او انکم ټیکس مطالبه کوي. هم دغه وجه ده چې هغوی د قبایلي سیمو د بجلی بلونو کې ټیکسونه ترلاسه کوي چې پکې کمرشل بلونه هم شامل دي. عدالت فیډرل بورډ آف ریوینیو ته هدایات جاری کړي دي چې د ټیسکو په ضد د ټیکسونو په مت کې د کاروای کولو نه دې ډډه وکړي. یاد دې وي چې د ایف بی آر په ضد د ټیسکو په مرسته خالد تنویر روهیلا د درخواست ګزار په حیث عدالت ته درخواست جمع کړي. د پېښور های کورټ دوه کزیزا بینچ د کورم ایجنسی پاړه چمکنی علاقې آپریشن ځپلو ته امداد نه ملاوېدو په وجه د درخواست ګزارانو په درخواست ایف ډی ایم ای او د کورم ایجنسی انتظامیې ته نوټسې جاری کړي دي او د هغوی نه یې په دوو هفتو کې دننه جواب طلب کړی دی. د پېښور های کورټ دوه کزیزا بینچ جسٹس افسر شاہ او جسٹس اکرام اللہ د کورم ایجنسی پاړه چمکنی آپریشن ځپلو د امدادي فنډ په اړه د کیس سماعت کړی دي. په دې موقع عدالت تا وکیل استغاثه اجاز خان ایڈوکیټ ویل چې په کال 2014 کې پاړه چمکنی کې د کورم ایجنسی انتظامیه سروې وکړه او شپږ سوه اتیا کورنۍ رجسټر کړې. په دغه کورنو کې یو سل او یا کورنو ته امداد ورکړل شوی دی او باقی کورنۍ د امداد نه محرومه دي. د هغه وینا وه چې د یو کورنۍ په سر د حکومت د اړخه 4,08,000 روپۍ مقرر کړل شوي دي کوم چې هغوی ته نه دي ورکړل شوي. عدالت د سماعت په وخت د کورم ایجنسی انتظامیه فاټا ډیزاسټر مینجمنټ اتارټي او اے سی ایس فاټا ته نوټس جاری کړی دي او د هغوی نه د جون تر 24 نیټې پورې جواب طلب کړی دی. د خیبر پختونخوا صحت محکمې د 8 نوي ډاکټرانو تعیناتې اعلامیه جاری کړې ده چې پکې اکثره بهر ملکونو کې خدمات ترسره کوونکي ډاکټران شامل دي. تفصیل لپاره د زاهد عثمان دا رپورټ. د خیبر پختونخوا محکمه صحت 8 نوي ډاکټرانو تعیناتۍ اعلامیه جاري کړې ده چې پکې اکثره بار ملکونو کې خدمات ترسره کوونکي خپل وطن ته واپس شوي ډاکټران شامل دي. د خیبر پختونخوا صحت په میدان کې خواله راتلو په وجه خلیجي او یورپي ملکونو کې خپل خدمات ترسره کوونکي ډاکټران وطن ته واپس راتلو باندې رضا شوي دي چې له وجې محکمه صحت دغه ډاکټرانو تعیناتۍ اعلامیه هم جاري کړې ده. د علمی تر مخه دغه ډاکټرانو کې پروفیسرز اسسټنټ پروفیسرز هم شامل دي. د کومو تعیناتي چې د صوبې ضرورتمندو او مهم هسپتالونو کې شوې ده. اعلامیه زیاتوي چې وطن ته واپس راتلونکي ډاکټرانو په خپل خپل فیلډ کې سپیشلایزیشن مکمل کړی دي. همدغه وجه ده چې دغه ډاکټرانو واپسۍ سره به اکثره هسپتالونو کې د پروفیسرانو کمی سره سره د صحت په میدان کې خنډ پیدا کیدونکي مسایل هم ډیر حده پورې هوار شي. د محکمې صحت تر مخه په روان کال کې تر اوسه پورې د خیبر پختونخوا مختلف هسپتالونو کې د نه علاوه 9,59 نوي فارغ شوي ډاکټران هم برتې کړی شوي دي چې له وجې د بي ایچ یو په سطح ډاکټرانو کمی مسله هواره شوې ده. د خیبر پختونخوا حکومت او بیا په خاص توګه صحت میدان کې خلکو ته ډېرې ګیلې لرلې. هم دغه وجه ده چې واپس کیدونکي ډاکټرانو کې دوه پروفیسرانو تعیناتي پېښور لویه هسپتال الارچ کې شوې ده ځکه چې الارچ باندې نه صرف د پېښور بلکې پوره صوبې راتلونکي مریضانو رش دی. زاهد عثمان، خیبر نیوز، پېښور. د خیبر پختونخوا حکومت سرخار پېښور کې خو ترقیاتي کارونو باندې لاس پورې کړی دی. ولې د خار خواوشا او د صوبایي وزیرانو په حلقو کې نن هم خلک د بنیادي سهولتونو څخه محروم دي؟ تفصیل لپاره د رشید آفاق دا رپورټ. دا خبره په خپل ځای صحیح ده چې صوبایي حکومت پېښور کې ډېر ترقیاتي کارونه نه صرف شروع کړي دي بلکې ډېر یې پکې پای تکمیل ته هم رسولي دي. د بابې پېښور نه راواخله تر عام سړکونو پورې په ډېرو لارو کوڅو کې تبدیلي په نظر راځي. ولې د ښار په اطرافو کې ډېرې علاقې اوس هم داسې دي چې هلته خلک د بنیادي سهولیاتو څخه محروم دي. چې یوه علاقه پکې د صوبایي وزیر شاهفرمان هلکه پیکې لسم هم ده. د علاقې خلک وایي چې شاهفرمان خپل وزارتونه خو بدلوي، ولې د علاقې تقدیر بدلولو ته یې تر اوسه نه دی پام شوی. دا اوسه پورې جی کچک دا پرو دے چې کم مشران دل ترازی صرف اغي سرویو کې اغه نه پس اغي لاړ شي. خبر ادا ده چې اغي راشي او ادا شیان وګوري پریکټیکلی چې دې ده کې کم کار شوی دی او کم نه شوی. ټولو نه لوی مسله خو دې ده کې اول د اوبو ده، بیا دویمه مسله د بجلی ده چې صرف راشي او وګوري. ولې دا پاکستان کې دا زموږ دا علاقه نشته دی. ای مو دې کلی چې کم مشران دي اغي له روړ دي بازار تیلا ولا ورکا سبزی ولا ورکا دي پروټو ولا ورکا بس ته چې څه کې بیا کولې شي سړی کې دا کړه دا په باندې څوک نه نشي نه په باران کې نه څه ټول زوینه کا چکلی دي نه جوړی او نو ورته څوک دغه دا سراشي چې یاره دا کارونه ټول ګډوډ پراته دي. بازار کې نو بشداوی او هغه نه علاوه فوډ ولا روشي
دکانون و لطان کی قانون صحیح طریقے سارا نشتا دا ایمو پسپتال کے داغا نشتا بایومیٹرک شاید نشتا دا خلق رسی اخپل مرضی سره سی د شاهفرمان په علاقہ کې ماتګړ سړکونه او د اوبو زړه پایپونه دا خبره په ګوته کوي چې شاهفرمان د خپل حلقه په نسبت په خبر کې ډیر مصروفیت لري زکه خو دا مسائل د سترګونه پنا دي دا یادونه ورده چې ځای خلک وای چې شاهفرمان خپل حلقه ته کله کله صرف د ښکار کولو د پر راضی باقی دلته په خلکو ستیریږي سمره سکولونه او ډیسپنسیانې بند پراتی دي بجلی او صفا اوبه د خلکو د پاره یو خوب جوړ شوی دی دا د شاهفرمان مسلې نه دي ګنې په تیرو څلورو کالو کې به دلته هم تبدیلی را رسېدلې وه د دې حلقه خلک وایي چې شاهفرمان خو خپل وزارتونه روزانه بدلوي ولې د حلقه تقدیر به کله بدلیږي دا په خپله شاهفرمان ته معلومه نه ده د کیمرامین وقار احمد سره رشید افاق خیبر نیوز پېښور د ترهګرې مخنیوي ادارې بتاغستونکي یو بتخور گرفتار کړی دی د کاونټر ټوریزم ډپارټمنټ لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې د پېښور اصحاب بابا روډ باندې چار پریزه چوک نه د کلدم تنظیم لپاره بتاغستونکي یو مهم بتخور منیر شاکر ول میرزمان سکنا باجوړ گرفتار کړی شوی دی کوم چې د نورو پلټونو لپاره نامعلومه مقام ته منتقل کړی شوی دی ابتدائی معلوماتو تر مخه منیر شاکر تیر کال 2018 کې د ګلدار نومیتن څخه د کلدم تنظیم په نوم بتاغستی وو د متاثره کس پر رپورټ سی ٹی ڈی منیر شاکر گرفتار کړی دی قومی اسمبلی کې د مخالف ډلو مشر سید خورشید شاه د حزب مخالف جماعتونو پارلماني غونډه د ګل پرواز رابللې ده د حزب اختلاف سره تعلق لرونکي سیاسي جماعتونو غونډه به د ګل پرواز د پارلیمنت کمیټي روم نمبر 2 کې د غرمې 3 بجې کیږي غونډه کې به د ملک په موجوده سیاسي صورتحال خارجه پالیسۍ او ملک کې د بجلی بحران په معاملو بحث کولی شي دې نه علاوه د بجټ اجلاس دوران د حزب اختلاف جماعتونو مشرانو تقریرونه نه نشر کولو په معامله به هم متفقه تګلاره ټاکلی شي غونډه کې به د پاکستان تحریک انصاف ایم کیو ایم جماعت اسلامی مسلم لیگ کاف عوامی نیشنل پارٹی په شمول اے جی آئی پی ترقی او شیخ رشید هم ګډون کوي پاکستان کې د ماشومانو د پیدایش شرح پر ټوله جنوبی ایشیا کې سیوا ده د ورلد بینک تازه ترین رپورٹ کې انکشاف شوی چې په تیزی سره آبادی کې اضافه پاکستان کې سیاسی اقتصادی او سیکیورٹی مسئلے نورې سیوا کولی شي د ورلد بینک رپورٹ تر مخه پاکستان کې اوسطن د یوې مور درې بچی وی کوم چې په ټوله جنوبی ایشیا کې د ماشومانو د پیدایش زیاته شرح ده رپورٹ وایي چې آبادی کې اضافه سیوا ده او د دې په مقابله کې وسایل ډیر کم دي نه هسپتالونو کې اضافه کیږي او نه د سکولونو کالجونو او روزګار مواقع د آبادی مطابق سیوا کیږي رپورٹ زیاتوي چې د دې نتیجه دا ده چې پاکستان کې بے روزګاری ډیره ده خلک غیر تعلیم یافته دي او د صحت سہولتونه هم د نشت برابر دي سواد کانجو سیمه کې د جیداد پچخړه رور په خور ډزې کړي چې په نتیجه کې هغه په حق رسېدلې او دورونه سخت جوبل شوې دي د پولیسو د وینا تر مخه د سواد تحصیل کابل سیمه کانجو کې هغه وخت ګل حمید په تیش کې راغلو کله چې د هغه خور په جیداد کې برخه وختله پولیس وایي چې ګل حمید په دغه موقع ډزې پیل کړې چې په نتیجه کې د هغه خور په حق رسېدلې او دوه نور رونه سخت جوبل شوې دي چې پکې تاج محمد او دوست محمد شامل دي د پیښې وروستو جوبل کسان سیدو شریف اسپتال ته د علاج لپاره منتقل کړل شوی دي چرته چې د اسپتال ذرایع د هغوی حالت د خطرې نه بهر ښودلې پولیس وایي چې دغه پیښه کې ملزم ګل حمید خان نیول شوی او د هغه خلاف مقدمه هم درج کړل شوې ده د سواد سردار علی رشتہدار ویلی دی چې د دوی 22 کلن رور په غلطه سره واهګه بارډر کراس کړي وو اوس د هغوی رور د هند په جیل کې بندي باندې چې د غمه د ټولې کورنۍ خوشحاله په غم کې بدلی شوې دي تفصیل لپاره د سید الرحمن دا رپورٹ دوران په غلطی سره د پاکستان او هندستان ترمنځ بارډر کراس کړو نو د هند فوجیانو بندیوان کړو د عبدالله رور وایي چې رور یې د شاهرخ خان او کاجل لوی فین وو او هر وخت به دغه بیان کولو چې د هغوی سره به یو ورځ خامخا ملاویږي خو دغه ټولې خبرې به دوی د هغه ذهني بیماری په وجه نظر انداز کولې نو زموږ دا مطالبه ده که د هغه هر یو انسان دی لکه د الله د رضا دپاره زمون حکومت ته دا درخواست ده چې زمون رور چې ده هغه بی ګناه ده نه سدي شرطګر ده نه سبل سي نه ده هغه باندې
انکوائری کولی شي پاغه لپاسه هیڅ نشته زمون ته پوس کولی شي پمون لپاسه هیڅ نشته او مهرباني دی وکړي زمون ضرور دې ته په خپل دغه راشي د عبد الله سپین رو به پلار د فالج پرنس کې اخته ده او وایي چې د زوی د لیدو لپاره هر وخت دروازه ته سترګې پلار ولاړ وي زه څنګه یو کړی پالج والا ما مانو مخه کېږي اړو مې دن خطر ما ډېر منډه تړو دوی ټول پریشان دي ټول مور ده خوند د عبد الله رور او نور رشتہ دار دا هم وایي چې په کور کې د کورنۍ ټول غړي د وخت د غم او پریشانۍ په حالت کې ډوب پراته دي او حکومت نه د غوښتنه کوي چې د دوی بچي د هندستان جیل نه په خلاصي کې خپل کردار ادا کړي سید رحمان خیبر نیوز بنگور اسوا بلوچستان کې د آپریشن راد الفساد لاندې د سکیورټي فورسز کاروایی عسکری ذرایع وایي چې عملیات کې ورته په لویه پیمانه وسله او بارودی مواد په لاس ورغلي دي د تفصیلاتو مطابق د بلوچستان ډیرا بوکټي سیمه کولو کې د سکیورټي فورسز لخوا آپریشن راد الفساد لاندې کاروایی کې د کل عدم تنظیم نالویش میرا کې وسله برامد کړل شوې ده د کاروایی پر مهال برامد شوې وسله کې بارودی مواد نه دیرش مارټر ګولې دولس ماینز او نور درنا او سپکا وسله شامل ده سیکیورٹی فورسز وینا مطابق نیول شوی وسله کل عدم تنظیم شرخوخو تخریب کارې لپاره استعمال ولا دین علاوه کاروایی کې د څه قسمه گرفتارې مخې ته نظر آغلی د پنجاب وزیر اعلی شهباز شریف په مشرۍ کې د صوبایي کابینې مهمه غونډه شوې ده چې پکې د قائد اعظم سولر پاور کمپنۍ د نچکارې په شمول د یو شمېر نورو ترامیمو او منصوبو منظوري ورکړې شوې ده تفصیل لپاره د نیکمل دا رپورټ د پنجاب وزیر اعلی شهباز شریف په مشرۍ کې د صوبایي کابینې مهمه غونډه شوې چې پکې د قائد اعظم سولر پاور کمپنۍ د نچکارۍ په شمول د یو شمېر منصوبو او ترامیمو منظوري ورکړې شوې ده کابینې اجلاس کې پنجاب کې د 1200 میگا واټو نوې ګیس پاور پراجیکټ لپاره د پنجاب ترمل پاور کمپنۍ جوړولو او د کمپنۍ لپاره د بورډ اف ډایریکټرز د نومونو هم په ګډه منظوري ورکړې شوې ده صوبایي کابینې د پنجاب ګورمنټ سرونګ هاوسنګ فاونډیشن 2004 او صوبایي موټر ویکلز آرډیننس 1915 شیډول کې هم د ترمیم منظوري ورکړي او د پنجاب پنشن فند رپورت درشم جون 2014 سم هم وړاندې کړي دي د غرنګ د ډومېسټک بارونګ او پنجاب زکات او اوشر اکټ 2014 سم منظوري هم ورکړي شوې ده کابینې اجلاس ته وینا په وخت د پنجاب وزیر اعلی شهباز شریف ویلي چې کارخانه او صنعتونه لګول د حکومت کار نه دی حکومت صرف پالیسی جوړوي د کومې لاندې چې ولسته سہولیات ورکولې شي وزیر اعظم نواز شریف 2014 انتخاباتو کې د بجلی بحران ختمول وعده کړی و او پنجاب حکومت د وزیر اعظم د دغه وادي پوره کولو لپاره په قائد اعظم سولر پارک باولپور کې د 100 میگا واټو سولر منصوبه جوړ کړي شهباز شریف دا هم ویل چې 2015 کې جوړ کړي شوی منصوبې نه تر دې دمه 2 ارب روپۍ منافع ترلاسه شوی او د دې منصوبې نچکارۍ نه پس به په دې منصوبه لګیدلي اخراجاتو سره سره پنجاب حکومت ته ګټه هم ترلاسه شي سرمایکار د دې منصوبې په نچکارۍ کې جوړ دلچسپي اخلي او د دې د نچکارۍ عمل به انتهایی په شفاف انداز د کیمرو مخې ته کولی شي وزیر اعلی شهباز شریف په دغه اړه د کابینې سټینډینګ کمیټې جوړولو هدایت هم ورکړي او ویلي دي چې کمیټې به د نچکارۍ د ټول عمل څارنه کوي او د دې منصوبې د نچکارۍ په اړه به ټول معلومات د ولس وړاندې دي کابینې غونډې دوران شهباز شریف د کابینې وزیرانو ته په خپلو محکمو کې د استعدادي کار زیاتولو هدایت هم ورکړي او ویلي دي چې د پاکستان د ترقۍ خوشحالۍ او پرمختګ لپاره په ایماندارۍ محنت او امانتدارۍ سره کار کول پکار دي کابینې اجلاس نه پس وزیر اعلی پنجاب په کامیاب بجټ او ترقیاتي کارونو وړاندې کولو د صوبایي وزیر خزانه عائشه غوث پاشا او ټولو صوبایي وزیرانو مشیرانو او معاونینو شکریا هم ادا کړي او هغوی ته خراج تحسین وړاندې کړي نیکمل عثمانی خیبر نیوز لاہور ترک صدر رجب طیب اردوغان د قطر سره کلک ودرېدلې دی او غوښتنه کړې ده چې په دوحا باندې لګول شوي بندیزونه دې په سمدستي توګه ختم کړي شي ترک صدر په قطر کې د خپل فوج د تعیناتۍ هم منظوري ورکړې ده استنبول کې یوې غونډې ته د وینا په وخت ترک صدر رجب طیب اردوغان د خلیجي ملک قطر حمایت کړې ده او د عرب ملکونو لخوا قطر باندې معاشي بندیزونه په سمدستي توګه لرې کولو مطالبه یې کړې ده ترک صدر دا هم ویلی دی چې ډېر زر به هغوی خپل فوج په قطر کې تعینات کړي د فوج تعیناتۍ په اړه باقاعده سمجھوتا په کال 2018 کې شوې وه ولې په اوسني وخت کې د فوج تعیناتۍ اعلان سره ترکی واضح کړې ده چې هغه د سعودي عرب مصر او متحده عرب امارات د دغې فیصلې مخالفت کوي د کوم لاندې چې دغې ملکونو قطر سره سفارتي تعلقات منقطع کړي دي
خپل کتونکو ته تازه ترین بریکنگ نیوز ورکو. د پیښور تحکال سیمه کې د دوو ډلو ترمنځ د ډزو بدلون شوی دی. دغه پیښه کې درې کسان په حق رسیدلی دي. خپل کتونکو یو ځل بیا خبر کړو، د پیښور تحکال سیمه کې د دوو ډلو ترمنځ د ډزو بدلون شوی دی چې پکې درې کسان وژلي شوي دي. په دې اړه به نور تفصیلات اخلو د خپل همکار وحید الرحمان خلیل نه. جی وحید، تاسو دغلته کې موجود یې، دا پیښه څه رنګ مخې ته راغلې؟ بالکل جی، دا پیښور تاکال سیمه تمبوان مور یونیورسٹی روڈ باندې دا دو ډلو ترمنځ نښته شوې ده، او دغه نښتې په نتیجه کې درې تنان چې کوم دي هغه شوي دي. د تاکال پولیسو دا وینا ده چې د دواړو ډلو ترمنځ د مدو راسې زړه خوندي روانه ده، او دغه پیښه زړې دښمنۍ له امله چې کوم ده هغه مخته راغلې ده. کوم درې کسان مړه شوي دي، دا د دواړو ډلو مړه شوي دي، او د دې ډډ باډي چې کوم دي هغه اوس مټم د پاره خیبر ټیچنګ هاسپټل ته چې کوم دي هغه رسول شوي دي. تاکال تاني پولیس په موقعه باندې موجود دي، او هغه چې کوم دي پلټنې پیل کړې دي، او د قتل مقدمه دي چې کوم دي هغه درج کړې دي. د پولیسو دا وینا هم ده چې دغه دواړه ډلې د مزدور چې دري د سمکه باندې سمکه د پاره باندې نظر روان نه، او په دې کې د وړاندې هم دواړه ډلو نه چې کوم دي کسان وچې شوي دي، زخمیان شوي دي. او نن بیا دغه دواړه ډلې تقریبا دسې اونۍ بجې خوش راغي، یو بل ته مخامخ شوي دي، او بیا په یو بل باندې ډزې کړي دي. او د هغه ډزو په نتیجه کې چې کوم دي درې تنان په کې مړه شوي دي. اوس دا وخت پولیس چې کوم دي هغې پلټنې پیل کړي دي، او د چاپو خلو سلسله هم شروع کړې ده. او دغه کوم په تاکال کې کوم دغه دواړه ډلې پوښتې دي، په قرونو باندې چاپي وخل شروع کړي دي، او دغه نور په مختلف ځایونو کې چاپي وخل شروع کړي دي. چې دارنګه دغه تنان په کې چې په یو بل باندې ډزې کړي دي، او کوم کسان په کې مړه شوي دي، او چا دا قتل کړي چې قانون په ګرفت کې راشي، خو لا تر اوسه پورې په کې ګرفتاري کوم د هغه مخې ته نه ته راغلي. چې کله د دواړو ډلو ترمنځ ډزې وي، او ډزې کافي ځای ډزې روانې، ډزو له امله کوم دې په سیمه کې سخته ویره ته کوم دې هغه هم فور شوې ده، او خلکو چې کله ډزې شروع شوې بالکل دوکانونه مکانې هم داسې پرېښول، او یو منډې تللې شروع کړې وې. د هغې پوځ باندې ځینې خلک په کې معمولي معمولي کوم دې هغه زخمیان شوي دي. جی وحید الرحمان، څرنګه چې تاسو خبره وکړه چې دغه پیښه کې څه کسان زخمیان شوي هم دي، آیا د دې ژوبل کسانو څه شمېره معلومه ده، او د دې انجریز یا د ژوبل کسان چې کوم دي دا کم حالت کې دي؟ کرکټل حالت کې خو نه دي دا خو جی کوم کسان جوړ شوي دي په ډزو او فایر کې مطلب کسان درې مړ شوي، او دا په افکر کې یو بل نه مخکې منډې تړلو کې چې کوم دي معمولي معمولي جوړ شوي دي. سیریس زخمیان پکې څه نشته، دا صرف په منډو کې او ډزو نه ځان په سکول لپاره کوم دي لارې کوڅې بنا کولې، د پای کې معمولي معمولي جوړ شوي دي. بس دا خبره هم کوه چې کله دغه ډزو سلسله شروع شوه، او این ټین د جمعت ټیم هم وو بازارونو کې ډېره شروع وي، دا هغې پوځ باندې کوم دي لږ مشکل مخته راغلی وو. او بیا هم پولیس چې کوم دي هغې ټوله سیمه خپل وخت کې اخیستې ده، او پولیس دا وینا ده دا ذاتي توپخانی ده، او په دې توپخانی کې ځینې وړاندې هم د دواړو ډلو نه څه کسان چې کوم دي هغه وژل شوي دي او زخمیان شوي هم دي. جی وحید الرحمان، پولیس ذرائع وای چې دا ډزې اوس هم جاری دي، د ډزو دا بدلون نام اوس هم جاری دي. دغلته کې په موقع د پولیسو څومره شمېره موجود ده، پولیس اهلکار په څومره تعداد کې موجود دي؟ بالکل جی، دغه خو خیر دسی شروع لري هڅه ډونډل دمنس کی پولیس چې کوم دي هغه خپل سرچ کې لګیا دي، دا کې خلک یا خپل ګری د لاسن چې کوم دي فایر مان کې لګیا دي. خو اسی ډونډل چې کوم دي شو یا اساس څخه مشوي دا پولیس چې کوم دي هغه سیمه کې امنیت ټینګ ساتلو لپاره سرچ اپریشن شروع کړی دي، او کوم علاقې خلک چې کوم فایر کې لګیا دي تاکال سیمه دا د سیمه د نیمه په کډوالو سیمه کې راځي لګیا دا او نیمه په مین سترول باندې راځي. نو چې کوم دیکھو تاکال سیمه کې دنه کوم کډوالي لګې دي، نو البته چې کله دا دوه ډول کسان وشو دوه ډول تر منځ کوم نور کوم خپلوان رشتہ راځي دي د خپل سکیورټي او دغه د پالیسې کوم دي د دې کې چې اوس دغه سلسله کوم شوې ده چې نو باندې فارغ سلسله وانه او خپل وخت کوم دی هغه چې څنګه کوم شوې او د تاکال پولیسو نه علاوه د یونیورسيټي ټاون ثاني پولیس کوم دی هغه هم راغلي دي. ډیره ډیره مننه وحید الرحمان د مکمل تفصیل را کولو. د پیښور تحکال سیمه کې د دوو ډلو ترمنځ د ډزو بدلون شوی دی چې پکې درې کسان په حق رسیدلی دي. د دغه کسانو باډیز چې کوم دي هغه پوسټ مارټم لپاره هسپتال ته رسولي شوی دي. سندرغاړی عاطف اسلم هم د هغې مسلې سره مخ شوی کوم سره چې اکثر غیر مسلم ملکونو ته تلونکي پاکستانیان مخ کیږي، او هغه مسله ده د حلال خوراک ترلاسه کول.
گلوکار عاطف اسلم دا سویزرلینڈ پر زیورخ خار کے موجود دے و حلتا پیشمنی کے حلال خوراک پسے باہر گرزے دو ولے ورطہ میلا اوشہ بنا دے عاطف اسلم دا دے ٹول صورتحال ویڈیو جوڑا کرے دا ویڈیو کے عاطف اسلم وائی چے کچر اخپل ملک کے وہ نو دمربا حس کل ہم نو کرے دلے 3 a.m. in Zurich and I wanted to post something live for all of you. میں اس وقت کوشش کر رہا ہوں کہ مجھے کوئی حلال جوائنٹ مل جائے سحری کے لیے. روزہ رکھنا بہت ضروری ہے اور ابھی تک مجھے کوئی حلال جوائنٹ ملا نہیں ہے, اور اس وقت صرف میرے علاوہ بارش کے علاوہ اور کچھ لوگوں کے علاوہ ان سڑکوں پہ کوئی نہیں ہے. سم ٹائمز اٹس این امیزنگ فیلنگ اگر آپ بھی ریکگنائز نہ کریں. سو آئی ہیو فاؤنڈ ون, آئی بلیو اٹس کالڈ دی نیو پوائنٹ. لیٹ می آسک ہیم دی روزہ رکھنا.